السلام علیکم، زه ایمل یار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول رک روغ اوسئ. د سیسس د کلاس درې څلوېښتمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ تاسې د سیسس یوه بله پراپرټي چې پوزیشن نومېږي پرې خبرې کوو. نو زه مخکې پوزیشن چې کوم پراپرټي ده موږ سره دی چې کوم ویلیوز را دي، یو موږ سره ریلیټیو دی، بل موږ سره ابسلیوټ دی، بل موږ سره فکس دی، او بل موږ سره سټیک دی. دا موږ سره د پوزیشن ویلیوز دي چې د هر یو ځان ته دنده یو استعمالیږي. د دې نه علاوه سنور ویلیوز دي، پراپرټیز دي چې د پوزیشن سره استعمالیږي، چې یو موږ سره لفټ دی، بل موږ سره رایټ دی، بل ټاپ دی، او بل باټم دی. دغه کوم پراپرټیز تاسو ګورئ، مثال که لفټ او رایټ شو ګورو، د دې ساحه یو استعمالیږي. یعنی په یو وخت کې موږ نشو کولای چې دواړه استعمال کړو. بل موږ سره ټاپ اینډ باټم دی، د دې هم په یو وخت کې یو استعمالیږي او دواړه نشو کولای چې په یو وخت کې استعمال کړو. دا موږ سره د پوزیشن سره استعمالیږي. نو زو اډیټر ته او عملا ګورو چې دا موږ سره څه دي او څنګه ترې ګټه اخیستلی شو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ، یو ځل بیا هم زه خپل اډیټر کې یم. موږ د ایچ ټی ایم ایل بیسک کوډ اخیستی، هغې نه علاوه موږ سره هیډ بار کې سټایل په نوم ټیک دی کې به موږ خپل سی اس اس کوډ کوو لاندې باډي د موږ سره. نو ورسنه وړاندې زه راځم باډي ته، او دلته موږ یو پاراګراف اخلو. پاراګراف اخیستلو نو څه لاندې راځو، یو دف اخلو او دف ته موږ آی ډي ورکو باکس په نوم باندې، او دب نه لاندې بیا هم یو پی ټیګ اخلو دي کې موږ یو پاراګراف لیکو. له هغې نه علاوه راځو سی اس اس ته د دې سټایلنګ کوو. البته یوازې د دف سټایلنګ کوو، نو ورته وایو چې موږ سره کوم آی ډي ده د باکس په نوم باندې. دې ته لومړی چې د موږ بیکګراوند کلر ورکو، او بیکګراوند کلر ریډ ورکو، همدا ډول ویډ ورکو ورله یو نیم سل پکسل، او دې هایټ هم ټاکو یو نیم سل پکسل. اوس چې کله زه سیف کړم او راشو براوزر ته، یو خپل پانه ریلوډ کړو، نو تاسو ګورئ دلته موږ سره چې لومړی پاراګراف راغلی، او پاراګراف نه وروسته لاندې موږ سره دغه دب دی، او دب نه وروسته موږ سره بل پاراګراف دی. نو راځو د دې پر پوزیشن باندې خبرې کوو. له هر څه نه وړاندې راځو سی اس اس ته، او ورته وایو چې موږ سره کوم باکس دی، د دې چې کوم پوزیشن دی موږ سره، هغه د موږ سره ریلیټیو وي. ګوره کله چې دا موږ ریلیټیو ټاکو او راشو ریلوډ کلیک کړو، نو دلته موږ سره هیڅ چینجز نه راځي. خو که چېرته راشم نور پراپرټیز چې موږ مثال جوړ کړم، چې لفټ طرف نه دی د سپیس واخلي سونه سل پکسل، او زه دا سیف کړم، سیف کول نو سره شم د ریلوډ کړم، نو تاسو ګورئ چې دا غد لفټ طرف نه سل پکسل سپیس واخستو، او دا کوم ځای چې موقعیت یا کوم ځای چې د قرار درلود له هماغه ځای څخه مخکې لاړو. همدا ډول کز راشم او ټویم چې ټاپ نه هم سل پکسل سپیس والا سیف کړم او ریلوډ کلیک کړم، نو تاسو ګورئ ټاپ نه هم واخستو. خو کدل د تاسو ګورئ دا کوم پاراګراف چې د پخپل ځای ولاړ دی، او د دې چې کوم ساحه ده هغه هم پخپل ځای پاتې. یعنی دلته موږ سره ساحه شته او دا نه دی لري شوی، او دا چې موږ سره کوم پوزیشن اخلي په کوم ځای چې دی موږ سره قرار لري له هماغې ساحې څخه دی پوزیشن اخلي. که نور هم پکې کار وکړم، مثال طور ته چې لفټ نه 200 شي سیو کړم، ریلوډ کړم، نو ام دغه صحیح نه دی تاویږي او راتاویږي. دا موږ سره ریلیټیو دی. خو که چېرته زه راشم د دې دا چې کوم پوزیشن زی دالر کړم، او پوزیشن کې ورته ابسولوټ لیکم سیو کړم، راشم ریلوډ، نو تاسو ګورئ موږ سره د دې چې کوم لاند پاراګراف او هغه د لاندې لاړو، او دا د بل ټیک د پاتې شو. کله هم چې موږ یو ټیګ ته د ایچ ټی ایم ایل ابسولوټ پوزیشن انتخاب کړو، هغه د نورو ټیګونو د پاس راځي، او دا نور ټیګونه د هغه لاندې دي. دلته چې اوس موږ پوزیشننګ هم ورکړو، مثال لفټ او رایټ او ټاپ نه، نو دا به موږ سره له کومه ځای اخلي. راځو ګورو. زه راځم او تویم چې ته موږ سره ټاپ نه واخله سو سل پکسل، یا فل حال ورته 50 پکسل لیکم سیف، او شکل راشو ریلوډ. نو تاسو ګوره د چې کوم پوزیشن واخستو، کوم ځای چې د دې ساحه واغزنی وانه خسته، بلکې د دې سکرین نه خلی، کوم ځای چې د سکرین زمون شروع کیږي، یعنی کوم ځای چې ویو پورت زمون شروع کیږي، د هغه ساحه ساحه دغه سپیس اخلي. که زه راشم دا کم کړم، تاسو ته بخپه توله ګلاسی کړم، سیو کړم، ریلوډ، نو تاسو ګوره د دې ساحه ساحه سپیس اخلي. همدا ډول که زه راشم او توله کم چې ته لفټ طرف نشه، لفټ طرف نو ټول کوم چې سونه دي شي موږ سره، مثال دا دی هم شیشل پکسل سیو کړم او راشم ریلوډ کړم، نو تاسو ګورئ چې له دې ساحې څخه مخکې لاړو. حالن چې دا د موږ سره په دې ځکه
قرار لري. نو کله چې مونږ ریلیټیو پوزیشن اخلو کوم ځکه چې زمونږ دف موجود وي حمال توي او چې هغه لمونږ سپیس ورکو نو هغه له هماغه ځای څخه سپیس اخلي. بل د هغه چې کوم مساحه وي یا کوم پوزیشن وي هغه په خپل ځای وي. خو چې کله مونږ ابسولوټ پوزیشن اخلو ابسولوټ کې یو خبره خو دا وي چې دا د ټولو ټیګونو د پاسه راځي او نو ټیګونو د لاندې ځي. بل خبره دا چې لکه مونږ په پوزیشن ورکو یا سپیس ورکو هغه د سکرین په تپکتلو څخه دی اخلي او د دې چې کوم خپل اصلي صحوی هغه دی پری دی. همدا ډول مونږ کول شو دیتا ریټ او باټم نه هم ورکو. که چې مونږ ریټ او باټم نه ورکو نو مونږ با ویلیو ماینس کې ورکو. مثال جوړته چې باټم نه شي نو ځکه دلته لسولې کم منفي نو دا به مونږ سره باټم نه برزي. همدا ډول ک نور هم بوزم نو دلته لیکم چې سلوي خسب او را شو ریلوډ کلیک کړو نو دا وګوره نو به مونږ سره هم سي برزي. نو چې کله مونږ باټم نه ټاپ ته ورکو من ماینس کې بوټ ویلیو ورکو او چې کله ټاپ نه باټم ته ورکو نو مثبت کې به ویلیو ورکو. همدا ډول ریټ نه هم دی فلحال سره د لفټ دی زرا زمورتا دلته ورته ماینس کی ویلیو ورکو. مثال ورته ورکوم چې منفی شل سیب او چې کله راشو ریلوډ نو تاسو ګوره د موږ سره د طرف ته لاړو. یعنی د موږ سره هغه د پوزیشننګ خبره ده. اوس راځو بل موږ سره فکس دی. فکس ته راتلو نه مخکې زه تاسو ته یو بل څه خودل غواړم تر څو تاسو پرې خپو شي. دلته د دې کوم پوزیشن دی هغه ریلیټیو ساتم سیب او دلته د کوم پاراګراف ما خسته دی او سونور کاپیان داخلم. دا ما کاپی کو سیو شکل راشم ریلوډ کلک کړم نو دلته ګورم سر سکرول بار جوړ شو. یو بل نو سونور کاپیان هم اخلم سیو ریلوډ. نو اوس شکل از راځم دا صفحه سکرول بار باندې تاوم دا نو مونږ سره دا کوم د چمغه خسته هغه هم سره لخپل صحیح سره خوځيږي. یعنی سکرول بار سره یو ځای هغه هم خکته پورته دي. همدا ډول کز راشم د دې پوزیشن ابسولوټ هم ټاکم دلته راځم ابسولوټ ټاکم سیف او راشم ریلوډ. اوس ګوره چې اوس هم زه دا خطه پورته وړم نو دا شکل هم سره خطه پورته دی یا هم دا د ور سره ځي. د دې له خاطر چې د کومه ساحه د هغه مونږ سره فکسډ وي نو د هغه لپاره مونږ راځو دلته فکسډ پورته ټاکو سیف او شکل ځای راشم ریلوډ او راشم دا خطه پورته وسم. نو تاسو ګوره چې کوم ځکه زمونږ دغه دف د همال ته فکس دی یوازې لاندې کوم کنټینټ دی هغه خطه پورته دي. دلته مونږ کولای شو په خپل ځړه پوزیشن یا ساحه هم ټاکو. مثال درته هم چې ټاپ نه دی مونږ سره 50 پکسل وي او لفټ نه دی مونږ سره 50 پکسل وي سیف او شکل راشم ریلوډ. نو کومه ساحه چې موږ ټاکلې په هماغه ساحه کې به ولاړ وي او موږ چې سکرول بار خطه پورته وړو دا به په خپل ځای ولاړ وي یوازې بس موږ سره لاندې کنټینټ خطه پورته دي. نو دا موږ سره د فکسډ پوزیشن خبره وه. همدا ډول کچه ته راشم د فکس په ځای سټیکی وټاکم سټیکی سیو کړم او راشم ریلوډ او راشم صفه. یو خبره دا خو چې تا موقعیت لري هماغه ځای خپل ساحه ټاکی. بل چې کله زه دا راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره هماغه لکه فکس غونډې کار کې خودي کیه خبره ده. خبره سیل ته مونږ ورته ټاکلې ده ټاپ اینڈ باټ لفټ دا دوه ځله کوم. کله چې دا ځله کړم سیو کړم او راشم ریلوډ کړم اوس ګوره ولا کله چې سکرول بار ځخ کته کوم نو دا هم سره خکته پورته دي. زه ویم چې د سې دنیوي زور له ساحه ټاکم. مثال ټاپ نو ته لس پکسل ټاکم او لفټ نو ته لس پکسل. زه ویم چې کله هم دې ساحه کې لکس لس پکسل پوره شو دا په خپل ځای ودرېږي. نو دغه لپاره مونږ دلته راځو او ورته لیکو مثال ټاپ نه دې مونږ سره لس پکسل شي او لفټ نه کور کوي او کنه پروا نه کوي خو زه ورکوم مثال لس پکسل شي سیف او شکل راشم زه ریلوډ او اوس شکل ګوره زه سکرول بار وړم ما چم دلس پکسل پاتې شي دا په خپل ځای ودرېږي. مونږ سره د خپل ځای ودرېدو خو چې بیرته لاندې راشو دا مونږ سره بیرته لاندې راځي. زه راځم ګوره دلته دا بار پاراګراف چې د دینه هم یو څو کاپی نه خلم سیف او سره شو ریلوډ. نو ګوره اوس چې دا لاندې وړم مونږ سره دا شکل بر راځي خو چې کله هم دغه ساحه کې لس پکسل پوره شو دا خپل ځای ودرېږي سټیک کیږي. ګوره دا اوس خپل ځای ولاړ دی ولاندې کنټینټ بر راځي. یعنی دا مونږ هغه وخت استعمالو کله چې مونږ غواړو چې زمونږ دغه کنټینټ له سکرین څخه د باندې ونوځي د سکرول په وخت کې. نو دا مونږ کولای شو د سټیکی پوزیشن څخه کار واخلو. بل خبره مونږ سره د ریلیټیو او د ابسولوټ دا ټول مونږ وی خو یو بل موضوع هم شته مونږ سره د ریلیټیو او ابسولوټ چې هغه هم تاسو ته ویم تر څو تاسو پرې بخي خپوي شي. زه راځم دا کوم پاراګرافونه چې ما خسي دا ټول ز کوم او دلته هم ډیره خستی. و زه راځم دلته مونږ یو د بخصه د باکس په نوم باندې دا باکس په ځای جوړتا پیرنٹ لیکم او د پیرنٹ کې دنه ز یو بل د بخلم او د ته ز چایلډ لیکم. دتا هم د کلاس په ځای ز
آی ڈی ورکوم سیف اس راجم دا باکس مالک لے دا باکس پہ جاورتا پیرنٹ لکم او دے چکم ویٹ دے او ہیڈ دے حغز دے رہو مثال شپک سو پکسل دے موسرا او بخی شپک سو پکسل دے موسرا دے ویٹ شی او لاندی رازو شپک سو پکسل دے موسرا ہائٹ شی سیف اس چکل رداشم ریلوڈ نو تا سگورا چی موسرا دے سیو باکس جوڑ شو اس خبر دادا چیز رازم لاندی چائلڈ تا ہم سٹیلنگ کوم اور تویم چی دیتا ہم بیک گراؤنڈ کلر ورکا اور بیک گراؤنڈ کلر ٹومیٹو اور لورکا اور یا بلو چی تاسو پری خب پوشے بلو اور لورکا دے چکم ویڈ دے موسر حاغا دے یو نیم سل پکسل وی اور دے چکم موسر ہائٹ دے حاغا دے موسر ہائٹ اور بخے یو نیم سل پکسل وی سیف پس چکل را شوری لوڈ نو تاسو ګورئ زمون چې کوم دا دویم دف دی نه چایلډ دی دا دلته موږ سره موجود دی که زه راشم او دې چایلډ ته ورته ودرېږم ورته وایم چې پوزیشن د دې د موږ سره ابسولوټ وي او دې ته زه سپیس هم ورکړم مثال ټاپ نه ورته لس پکسله ورکوم او زه دا سیف کړم راشم زه دا ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې زمونږ دغه چایلډ چې کوم دف دی هغه له دې څخه د باندې وته خو زه داسې کول غواړم چې کله هم زه سپیس ورکوم دغه سپیس د دې د سکرین څخه وانخلي بلکې دا دی دغه سپیس د دې لاندې د دې پیرنټ چې کوم یو دف د دې څخه دی واخلي مطلب چې کله هم سپیس ورکوم یا دې کې کار کوم دا دې هم دغه پیرنټ دف ته په کتلو سره ام دې زنه تاویږي او د باندې خو دې خو دې ونوځي نو د هغه لپاره مونږ له دواړو څخه کار اخلو مونږ سره چې کوم پیرنټ دف دی دلته راځو او دې ته پوزیشن ابسولوټ تاکو او د دې چکم سره چایلډ دف دې دل ترازو او د دې چکم پوزیشن دې هغه موږ ته ریلیټیو تاکو سیف او چکل را شو ریلوډ نو تاسو ګوره زمون چکم دف دې هغه بیر تخپل دې دف ترغه او چکل د دې تم پوزیشن ورکو مثال درازم ته لس لیکم سیف او چکل ریلوډ کړم نو ګوره چې پوزیشن واخصو د همدغه دف سه واخصو مثال درازم ورته چې لفټ نو ورلو ورکوم دل ترازم ورته لیکم چې لفټ او دلته ورته ورکوم 50 پکسله سیف اوس ګوره دا چې موږ سره کوم پوزیشن اخل د همدې دف سه اخلي نو ګوره 50 پکسله دی خواته شو اوس چې کله راشم دا هم لړ ډیر کوم سل پکسله کړم سیف کړم او ریلوډ نو تاسو ګوره لدی صحیح صحیح واغسو اوس چې کله دې پوزیشن اخلي د همدغه دف سه وی اخلي مطلب د پیرنټ چې کوم دف دی هغه به موږ سره ابسولوټ وی او چایلډ چې دی هغه به موږ سره ریلیټیو وی بیا چې کله موږ چایلډ کې څه چینجز راوالو یا پوزیشن ولټاکو هغه به دی پیرنټ چې کا دف ته په کتلو سره اخلي نو دا موږ سره په سیسس کې د پوزیشننګ هغه کانسپټ دی او استعمال دی په دې هله چې پر موضوع پوه شوی وو سه کې بیا هم سپوختنه وی سغختنه وی سوړاندیز وی تاسو کولای شئ مال کمنټ پرې تر بیا چې راځم تاسو په خوده سپارم ما په دواګونه کې یاد ساتئ د خوده په امان